پخوانی جنرال سمیع سادات وایي دا درې رنګه بیرغ زموږ د ګران هیواد افغانستان دی چې په سرو وینو له تورو شپو څخه تیر او د رڼا پر لور دی. سلام، ستړي مه شئ، پام وکړئ دننه زه یم خبر ته. دوستانو پوره حل سره ویډیو کې ګورئ او که چېرې مو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو همدا اوس سره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر څو نوي تازه معلومات تر تاسو پورې ورسیږي. پخوانی جنرال سمیع سادات د افغانستان درې رنګه ملي بیرغ په اړه تازه څرګندونې کړي. هغه وایي د هیواد درې رنګه ملي بیرغ د غرور، اقتدار او د ویاړ نښه ده. ملي بیرغ د یووالي د سمبول په توګه پیژندل کیږي چې د افغانستان درې رنګه ملي بیرغ تور رنګ د تیارو ورځو سمبول، سور رنګ یې د تجاوز کوونکو پر وړاندې د دې ځمکې او هیواد د خلکو د وینو او قرباني سمبول، او د بیرغ شین رنګ د ښېرازۍ او راتلونکي ته د هیلهمندۍ نښه ده. د هیواد درې رنګه بیرغ د دې خاورې د خلکو لپاره د کلونو راهیسې د یووالي، اتحاد، خپلواکۍ او ازادۍ ښودونکی دی چې د وخت په تېرېدلو سره د ډېرو هیوادوالو سرونه او ځانونه ترې قربان شوي دي تر څو د غرور، پت او لوړ بیرغ په لوړو څوکو رپاندوي. نن ورځ د احساسو، سیاسي، امنیتي او د خپل ګران هیواد افغانستان ودانیو ته په کتلو سره اړینه بلل کېږي چې ټول یو ځای د داود رهبري او د خپلو رسندونکو امنیتي ځواکونو د خپل هیواد د بیرغ د رپاند د ساتلو لپاره یې ډېر زحمتونه ګاللي او قرباني ورکړې ده. باید زموږ مینه ورسره کمه نه شي او انشاءالله دغه درې رنګه بیرغ به بیا هم د ملي بیرغ په توګه ومنل شي. هغه له نوي حکومت هم دا غوښتنه کړې چې درې رنګه بیرغ د افغانستان ملي بیرغ په توګه ومني. دا و چې د کلی خبر تر بیا ښې چارې ښه وه.